عمران خان خپل لیډرشپ ته سخت الفاظو کې د جیل نه یو ډیر غټ بیان جاری کړی دی. عمران خان ویلي دی خپل لیډرشپ ته کچری تاسو سختی نشي برداشت کولای نو مهرباني کوي خپل عہده پرې دی او خپل کورونو کې په آرام باندې کې نه. عمران خان سره ډیره مدپس په جیل کې ملاقات شوې دي. عمران خان د جیل نه ډیره مدپس خپل کارکونانو ته یو اهم پیغام هم را لېږلی دی. عمران خان سره جیل کې د خپل فیملی او د وکیلانو ملاقات شوې دی. په دې ملاقات کې چې کومې خبرې شوې دي د سره تفصیلا په دې ویډیو کې شریک کوم. ویډیو خپل هم مکمل ګوري او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. عمران خان ویلي دي چې ماته 2 کال مخکې حکومت ویلو مسلم لیگ نون حکومت ما سره ډیل کول او ماته آپشنز را کړو. ماته ویلو چې ته زموږ سیستم قبول کړه چې دا سیستم داسې چلیږي او ته 3 کالو د پاره خاموش شه. عمران خان وایي چې ما ورته وی چې تاسو خلاف زه 3 کال سکه چې 3 منټه هم خاموش نه پاتې کېږم. عمران خان ویلي دي چې ماته دا هم ویل شو چې 26 آئینی ترمیم مونږ کم کړی دی اته قبول کړه. نو ما ورته وی چې زما جدوجہد د قانون حکمرانی د پاره دی او ماته 26 آئینی ترمیم چې کم دی دا قبول نه دی. عمران خان مزید ویلي چې مال دریم کوم آپشن را کړل شو هغه دا و چې د 9 مې حواله سره ته معافي وغواړه. نو ما ورته وی چې ته زه معافي نه غواړم بلکې معافي دی هغه خلک وغواړي چې د 9 مې سی سی ټي وي فوټیج پټ کړی دی. جی خبر عمران خان دا هم وی چې ظلم سره یو قوم هم نه ختميږي. هغه مثال د خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم ورکړی دی چې زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره هم په ژوندۍ کې د الله سکه لاغړي سخت برداشت کړی وي او اخره پورې په خپل موقف باندې کلک ولاړو او اخره کې الله پاک د حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم چې کم مقصد او پوره کو او الله پاک والله غټه کامیابی ورکا. نو دا غرنګ بازه هم په خپل موقف باندې کلک ولاړم او زه هیڅ کله هم د خپل موقف نه لری کېږم. عمران خان مزید ویلي چې کله د انصاف لارې بن شي نو بیا واحد لار د پر امن احتجاج ده. مونږ به پر امن احتجاج کوو. عمران خان ټول کارکونانو او لیډرشپ ته ویلي چې تاسو د هر قسم احتجاج لپاره تیار اوسئ. عمران خان ویلي چې پاکستان کې قانون چې کم دی مکمل طور باندې ختم دی. زما خزه بشرا بی هیڅ جرم په نشته او هغه جیل کې بند ده. نور هم د پی ټی خواتین کارکونانو سره ظلم شوی دی. عمران خان مزید ویلي دي چې د مریم نواز 15 فلیټس کله راوتلی وو نو هغه ته پکې سزا شوی و خو هغه ته بیا په 2 میاشتو کې ضمانت ملو شو. او بل طرف ته زمون کیسونه دي چې پای کې هیڅ قسم حقیقت نشته او دا کیسونه عدالت نوري. 2 کال وشو چې پاکستان ته د بهر ملک نه سرمایه‌کاری نه دراغلي ځکه هر چا ته پته چې په پاکستان کې د قانون هیڅ پته نه لګي او سرمایه‌کاری د بهر ملکونو نه ال یو وطن ته چې التا امن وی التا سیاسي استحکام وی. عمران خان خپل وکیلانو ته دا هدایت هم ورکړي دي چې د پی ټی آی کارکونانو سره څومره ظلم شوی دی داغه خلاف تاسو په عدالتونو کې درخواست دایر کړئ. کچرته د هیومن رائټس وایلیشن شوی دی نو داغه خلاف تاسو هم په عدالتونو کې درخواستونه دایر کړئ. عمران خان مزید ویلي دي چې شریف خاندان د ان آر او عادت ته د 2 ځله مخکې هم ان آر او اغشته دا اوس په ملک غیر قانوني طریقې سره مسلط دي. عمران خان ټول پارټي ته هدایت ورکړي دي چې پنجاب کې د عالیه حمزه سربراهي کې تاسو د پی ټی آی یو تنظیم جوړ کړئ چې هغه کې مختلف عہدې تقسیم کړي او په هغه عہدو باندې ښه ایمانداري سره کار وکړي. جی عمران خان چې ډیره موده پس په خپل فیملی سره او په جیل کې چې کم وکیلانو سره ملاقات شو نو دا غي چې کم غټي خبرې وي په دې ویډیو کې ډیر کم ټایم کې تاسو سره ما تفصیل شریک کو. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.